نو ټول نه پہلے چې کله تاسو مایکروټیک انسٹال کوئ نو دا غیر پر د آن پیپر به پہلے په کاغذ باندې تاسو پہلے ځان ته ټاپولوجي جوړ کړئ چې داس انداز کې دا د کوم او دما به کوم طریقه کې دا یوز کیږي نو ټول نه پہلے به تاسو دلته وګورئ راشي او دلته بولی کې آی پی کانفیگ آی پی کانفیگ کمانډ چې ورکو نو دلته چې تاسو راغلی نو ټولو نه پہلے دلته چې تاسو راغلی دلته تاسو دا وکتل چې ستا آی پی ایڈریس سره روان دی دلته اوس دا موږ 3G سره کنیکټیډ یو نو زموږ ته دا پته ولګېدا چې زما خپل آی پی چې ده که نه هغه د 192.168.43.180 او زما ګیټ وے ایڈریس چې ده که نه دیٹ از 192.168.43.1 نو دلته چې ده که نه موږ ځان سره دا ولیکل چې زموږ چې کوم ده ڈی ایس ایل راؤٹر دے کنا یا ڈی ایس ایل راؤٹر بھائی ہو یا بتری جی نو تا دا پتہ ہو جس تا گیٹ وے چلا کنا اگا دس تا گیٹ وے دا تا سو ڈیسائیڈ کر چیز ہوں گا سکیم بچ کم چلی گی اگا با دا سکیم بھائی دل دنا بتا سلاس چلو کئی چیزا صبح کیبل رواخ لئی اور دا بتا سو رواخ لئی اور دے دا کی باور کی دنا بتا دا مائکروٹیک چیزا سو کم مشین دے دا بتا سو مائکروٹیک مشین شی لیکن وائرلیسلی وسر تا سو کنیکٹ کی گئی اور وائرلی کنیکٹ کی گئی دا سو کلا مار دیا دلتا بتا سو دا ڈیسائیڈ کے جزمون سر با آئی پی سکیم سی نو دلتا ما اولی کل 192.168.43 زما ہمیشہ دا جز چکل دا مایکرو ٹیک کانفیگریشن کوم نو دا اخیر نے دا ہمیشہ اخیر نے آئی پی آنے یوز کوم نو ما دلتا نا بدی کے دا ون خود ہوں گا گیٹ وے دا او 254 سے زما مایکرو ٹیک لفا خا کچھ بھئی زما دا مایکرو ٹیک آئی پی بچی اب آئی 192.168.43.254 دا آئی پی آنے با ویری کی گی ڈیپینڈنگ آن آئی پی کانفیگ اور چکم رنگ بستا سر پی ڈی سیل راوٹر ہی لیکن ماں بستا سر پی ڈی سیل راوٹر چیز آئی پی کانفیگ ہوگا تو لکل 192.168.10.1 ہوا نما آگئی تو کہتا چیز بیدی آخو دا 10.1 پس کیم بانے دا چیز راوانے نو اس دل تا خبر دا دا چیز دا ستا سو بدا دی آئی پی ایڈرس پیدا ہی کہنا سب نیڈ ماسک بیوی 255.255.255.0 ٹھیک شو اور گیٹ وے ایڈرس پہ سی 192.168.43. ٹھیک شو ڈی ڈی ایس ایل راؤٹر سر بتا سو دل تے بل دا دا خپل د دې لپ ټاپ خپل آی پی کرم دویم ته بدل ته راځي او کې چې دلته برایشي او سر سره کوم دا دویم کم کمپیوټر دی دې کې بعد یا به ایکس پی انسٹال کړي یا به ونډوز 2000 انسٹال کړي یا به ونډو 8 یا ونډو 10 به چې کوم مستا سره دغه دا تابع دې کې اپریټینګ سسټم انسٹال کړي دویم دل کے بتایا شی دل تبولی کے 192.168.43.250 آئی پی میں دل آوار کر دا آئی پی ساتھ دا کلائنٹ دا پار اسم کے دیشی یاد ساتھ ہے چھ مایکرو ٹیک چلے کرنے دا ڈائریکٹلی نا کنفیگر ایکسس دا کی گی کنفیگر کی گی دا بتا ریموٹلی ایکسس کے ریموٹلی ریموٹ ڈیکس ٹاپ تا سو قتلے دے دا دا مصر لگا دا ریموٹ ڈیکس ٹاپ دے نو دا ریموٹ ڈیسک ٹاپ چلے کرنے دا ہوں گا ریموٹلی خدا پر ریموٹ ڈیسک ٹاپ بنے نہ کانفیگر کی گئی دے جکم سافٹ ویئر دے تاغی سافٹ ویئر نامہ دا ون باکس تب بتا سی چلو کہ ریموٹلی ایکسس کو سافٹ ویئر دے کنا دا بتا سو کہ ون باکس نو ون باکس چلے کنا دا دے سافٹ ویئر تا تو بتا ونڈوز ایکس پی کے واچو وی ون باکس بونگا واچو اور دا ون باکس پر ذریعہ بنے با منگا بناس پر ونڈوز ایکس پی یا ونڈوز 7 یا ونڈوز 8 کیو فور ریموٹلی بنگا دو اور دے کے بنگا دا کانفیگریشن کرو نو دا ون باکس سافٹ ویئر پر ذریعہ بنے ون باکس چلے تا سو بھائی جمگا ون باکس رقم دے نہ روڑو نو ون باکس چلے کنا اگا تا سو رے دا مائکرو ٹیک جکم آفیشیل ویب سائٹ دے ال دا بتا سو لاٹ شے او مائکرو ٹیک کے راؤٹر بورڈ تے جتا سو ورشے نو دے کے چلے ڈاؤن لوڈ سیکشن تا ورشے اور ڈاؤن لوڈ سیکشن کے چلے کنا ستا سو رے دل دا چلے کنا دا دا اویلیبل نے دل دا جتا سو مائکرو ٹیک تا ورشے نو دے دی ویب سائٹ کے چلے سافٹ ویئر سیکشن دے اور سافٹ ویئر سیکشن تب ورشے او اغل ته چې کنه دا تاسو سره اویلیبل دا تاسو ته اوس فهم چې وین باکس دا او دا وین باکس چې دا مایکرو ټیک کې تیار تاسو سره پروت مې نو دا غیر لپاره څه داسې ایکسترا دا راوټر بورډ ته تللی دا مایکرو ټیک دې ته چلا شي دې کې نو دې کې برابر شي سافټ ویئر ته او سافټ ویئر کې چې کنه لاندې وین باکس پکته نو وین باکس دې دا داسې دغه یوټیلیټی نه چې دا تاسو ته ونه ملاوېږي دا تاسو فری ډاؤن لوډ کولی شئ او دا مایکرو ټیک چې کوم آفیشیل ویب سایټ دی هلته به راشئ ګوګل کې همدا فلم مایکرو ټیک ورژن 3.1 چې دی کوم دا تاسو سره اویلیبل دی نو دا به تاسو ډاؤن لوډ کړئ ٹھیک شو اوس موږ دا کوو چې فردر ډسکس دا اوس موږ ځان ته سیناریو جوړ کا چې دا موږ سیناریو به داسې چې دا به داسې او دا کمپیوټر چې دی کنه 192.168.43.250 د موږ سره چې کوم دا دا آئی پی دا دا سب نیٹ ماسک 255.255.255.0
192.168.43.254 192.168.43.254 دیگه کو تاسو چې تر لکه څنګه دغه کی ټی ایچ کې چې د خاص ډاکټر یاله دغه مرګري وای یار مونږ چې د ریسټریکشن مونږ باندې مر ساته نو مونږ لاړ شو هغه آی پی هو 233 ولا آی پی ورکو او تا گیټ وی کې مونږ ولي کو 43.1 نو دا ټول خلک برازي د مایکرو ټیک ته د مایکرو ټیک نه بتیریږي او هغه برازي دلته ډی ایس ایل ته دلته به برابر رواني نو هغه دای چې اچا گیټ وی کې مونږ د مایکرو ټیک آی پی ورکو او د مایکرو ټیک نه بتیریږي او زیبا او چې اچا کې مونږ د مایکرو ټیک آی پی گیټ وی کې نه ورکړي هغه برازي او برابر رواني نو په دغه سيناريو کې دا د موږ سره چې کوم سنگل لاین کارت سيناريو دی هغه د موږ سره دا ٹھیک شو اوس زموږ کو د دې انسټالیشن دا اوس باندې باندې امپلیمنټیشن کوم اوس ګوره د دې موږ کو انسټالیشن نو مایکروټیک چې دې انسټالیشن کول لپاره به موږ ټول نه پہله دغه چې دې کنل د برای شو او دلته برای شو او ټول نه پہله به موږ دلته راشو مائکروٹیک کی یو شدیات سر دے چی مائکروٹیک کی ویرائیٹی آف مائکروٹیکس دیگا نا وہ دے کہ سب مائکروٹیک سٹیبل دی سب مائکروٹیکس چیدے لگا ہوں گا خلق ٹورنٹ تکین یا ٹورنٹ نا چیدے کنا آگا لگیا یا اور آکی مائکروٹیک کے در نوی لائسنس لیولز لائسنس ون نواخل تر سکس بوری سکس نمبر لائسنس چیدے کنا آدھا ٹولو نا اوپن یعنی ایکسلنٹ لائسنس ہی دا چیدے کنا دا فری نا دے با ہم من خلق ٹورنٹس نا را پیدا کی او بیا کله نا کله بکه سنه سم مسئله راشي دا ما چې دې کنه دا ما د کانسپټس آی اس پی نه راوړې ده او پېښور کې کانسپټس آی اس پی والا دا ڈپلوی کړي اوس هم یوز کوي پی ٹی سیل والا هم یوز کوي برین نت والا هم یوز کوي نو دا چې دې کنه ایون چې ګومل یونیورسيټي ته تلم نو ګومل یونیورسيټي والا پی ایف سن سیستم والو نو دا ای ٹیک پروگرام چې دې نو دې کوم دی خلکو ته پی ایف سن ریکمینډ کوي چې دا پی ایف سن سیستم والو نو دې چې ایم نو دا مایکرو ٹیک ریکمینډ کوم زه چې ګومل یونیورسيټي ته لاړم نو تاریخ نیټورک چې دی هغه ټول لاسه ډیسټرب نو هغه ته خورا ملک ته دای نیټورک اډمنسټریټر دی هغه ته ما چې مایکروټیک ډیپلوی کو نو هغه پوره یونیورسيټي ګومل یونیورسيټي هغه دا ریپلیس کا وی مایکروټیک او دغه سره ریپلیس کا پی ایف سنس ختم نو مایکروټیک چې دی کنه دا کمرشل لیول باندې او پروفیشنل لیول باندې چې کوم دي تم تاسو لاړ شي یو ویل کم اکراس دیس مایکروټیک دا ډیر زیات افیشینټ شي ډیر زبردست دی او دا چې دلته کوم چې دا دلته نه دا فولډر کاپی کوم کاپی کوم باندې چې دې کې دنه زمو سره چې هغه او اس پروت ته نو بدل تل تل تاسو فولډر کې دم چې تاسو له اسانه ویډیوز یو مټیریل انده بس تاسو دې فولډر کې راشي تاسو سره بدل تا پروت دي ٹھیک شو دل دا ودا پیسټ دل ته دا رالم دې ګوره دا زمو سره مایکرو ټیک آی اس او فایل دې پروت ده دټ از 14 ایم بی آی اس او فایل دې ٹھیک شو اوس دلته رالو مونږ چې د مایکروټیک چې دی اوس مونږ د انسټالیشن کول غواړو انسټالیشن کول لپاره به زه راشم دلته ورچوال باکس ته ورچوال باکس کې دا ما چې کوم د مایکروټیک دنده به زه ریموو کوم دا به زه ډیلیټ کوم چې تاسو ته آل ټوګیدر فرش هر یو شی چې دی نو شي دلته به مونږ راشو نیو ته نیو کې به دلته راشو دلته به ولیکو مایکروټیک به ولیکو نامه تاسو سم لیکلی شئ فرینډلی نیم اینی نیم یو کین گیو دلتا بداس نیکسٹ کے دلتا چلے ما تاسو ته چې د دې د پاره چې کم 32 ایم بی ریم هم ډیر غټ شي ما ته 8 جی بی ریم دی ما ولا داس چلو کو چې ما ولا یو 4 جی بی ریم ولا کو چې ریم به همیشه یا ساتي شي یا پروکسی سرور چې وی کنه یا د کیش سرور نو دې سره چې ریم سانه خوي او عمر دې چې بهترین کار کوي او چې ریم کمزوري وی کنه نو عمر دې چې دی رننګ ریکوست راځي او هغه چې دغه نوغه پروسس کول لپاره دې ریم خبر پکار دې نو چې کوم راوټر بورډ دې کې یا 128 ایم بی ریم یا 256 ایم بی ریم یا کې بلټ ان ریم شي یا نیکسٹ بیک کې کریټ بیک کې نیکسٹ بیک کې نیکسٹ بیک کې او دلته به د 2 جی بی نو د 32 ایم بی سایز دې مال یو 16 جی بی ریم هارد ډیسک په تور کو دې 16 جی بی وشي کریټ باندې به کلک کړي دلته به راشي ډبل کلک به کړي دلته دلته به راشي براوز براوز کې بل تراشي خپل ډیسک ټاپ ته ډیسک ټاپ کې راشي مایکروٹیک تا مایکروٹیک 2.6 آئے سو فائل تا برائشی دا رن کے او سٹارٹ پہ کے چھ سٹارٹ ہم کو دا چھ دے کنا مایکروٹیک انسٹالیشن شروع شو مایکروٹیک انسٹالیشن چھ سٹارٹ شو
دل تا دے کہ بتاسو دا پیکیجز چکم دا سلیکٹ کوم دا پیکیجز از ہو اناڑی انداز دیو کہ جو بتا سانا پیکیج دا ٹول ور سلیکٹ کی بتا غوی دا ٹول پکے ور انسٹال کر ہو کم دم دا کار دی نوے کہ دای چے وی نیڈ ڈی ایس سی پی سر وی نیڈ ایڈوانس ٹول وی نیڈ ہاٹ سپاٹ کر دا تو بھی ایکسپلین کم جدا سلی وی نیڈ راؤٹر بورڈ وی نیڈ راؤٹنگ راؤٹنگ ٹیسٹ دوں گا پکار دے سیکیورٹی دوں گا پکار دا یوزر مینیجر ویب پراکسی پکار دے وائرلیس مونږ سره شته نه خو کو ان کیس تاسو سره وائرلیسلی دا یوز کول واړی نو تاسو چې دا په خپل سسټم کې واچوئ نو تاسو دا خپل لین کارڈ چې دی دنه تاسو ایکسس پوائنٹ جوړولی شئ دنه ایکسس پوائنٹ او تاسو دا لیپ ټاپ باندې ایکسس پوائنٹ کار شروع کی دا وتین او دا چې دغه دی کنه دی عموماً دا واړه واړه ایکسس پوائنٹ نه استعمالی دی دا چې چل کړی مختلف کمپلیٹ فل فلیج آپریٹنگ سسٹم دے چیزیں کہتے ہر رنگ کارونا کھولے چھ منگ دا مائکروٹیک چیزیں کم مقصد لے استعمال ہو اگر انٹرنیٹ سیکیورٹی زبار استعمال ہو چیزیں انٹرنیٹ سارے کم تڑلی خبری دی سپیڈ کنٹرول کھول ویب سائٹس بلاک کھول ٹائم ریسٹرکشن لگول دا کھول انٹرنیٹ سارے کم خبری دی کنا منگ اگے سارے دغه نو چتا دا چکم پیکیج سلیکٹ کر دل تے پاس لکھلی دی وی آئی پریس کا فار انسٹالیشن چتا دل دا آئی پریس کو نو دیتا تا وے چ ڈو یو وانٹ ٹو کیپ دا اولڈ کنفیگریشن نو اولڈ کنفیگریشن خو سر اسیم نشتا مو خو سو کنفیگریشن کڑے نے نو منگا کو این نو اور یس پر پریس کے نہ لاند دل تک ہوے وے چ پریس کو نو دل تک چ دے کنا نو اے چ انسٹالیشن کنٹینیو کو دے بوس پخپل اٹو پارٹیشن کریشن ہم کئی اور آٹو انسٹالیشن ہم کہیں دے کہ مائکروٹیک کے تاس کرے دا آپشن نشتا کہ تو وقت ویچی نمال سی جوڑ کا مال ڈی جوڑ کا مال ای جوڑ کا پارٹیشن سب خبالا جوڑائی ہر یو شیز بخبالا کی تا تباخر کے ویچی خانہ شے انسٹال شدا ہو گرا چٹ پٹ ویدن منٹ اگر دو منٹ اب غڑا خبر ہوا دائی چی دے گا نا ایٹ گیٹس انسٹال ان 30 سیکنڈز یا 20 سیکنڈز کے دنے دنے انسٹال شو دل ترہا لتا سوی مائکروٹیک انسٹال شو اور امبارا پشا دائی چیز کنا دا سب سارے دے انسٹالیشن کمپلیٹ شو چکل دا انسٹالیشن پر مائکروٹیک کی کمپلیٹ ورچوئل باکس کی کمپلیٹ شی کلوز بے کئی او دا بکوئی تا سو پاور آف بے کئی پاور آف کل ریزن دا دے چی دے سر کم تا سو کل آئی ایس او فائل اٹیچ کی کنا نو دے بار بار زیو آئی نا ری بوٹ کی گی نو تا سو بیار آشی دے بانے با رائٹ کلک کئی سیٹنگ تا باور شئی او دل تا برا شی تا سو سٹوریج تا سٹوریج کی دزن دا کم آئی ایس او فائل دا بچے ریموو کئی چ اس ایز آپریٹنگ سسٹم رن کے گا آئی ایس او فائل سائٹ تا کے دا نو دا آئی ایس او فائل میں چیزے دا میں تکو ریموو ٹھیک شو دویم وار سر دا کارو کچھ در لاڑا ما نیٹورک تا نیٹورک کے بدل لاڑ شما او آغا لین کارڈ بور سر بریج کاما نیٹورک اڈاپٹر تا بلاڑ شما او دل تا نبدا دا خبال لین کارڈ چیزے کم دا ما وائرلیس لین کارڈ دے کم بانے ماتو اس لگا کتا تا دا انٹرنیٹ دا وائرڈ را دی بیا دا وائرڈ سیلیکٹ کا تو دا وائرلیس را دی بیا دا وائرلیس سیلیکٹ کا ٹھیک شو آغا سیلیکشن مو کو اوکے ام کو اوکے کولو نا پس تا چیزے کنا دل تا ہوں گا رالو او دا با اس کو ہوں گا سٹارٹ ٹھیک شو دا ویڈیو بدلتا سیف